دزل اختر لمسافرات رازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا دزل اختر لمسافرات رازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا زړګي پرهارات رازی او بلا اختارې پردی وطن کی تیرې دکړې بلا اختار پردی وطن کی تیری دکھڑے بلا اختار پردی وطن کی تیری دکھڑے دیرا روان اختر لیارا ترازی او کنا دیرا روان اختر لیارا ترازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا دزل اختر لمسافرات رازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا زړګي پرهارات رازی او کنا قدرات لو سرا بداختر ټیر خون پیدا کړی ستادرات لو سرا بدا اختر ډیر خون پیدا کړی ستادرات لو سرا بدا اختر ډیر خون پیدا کړی وکړو اختر تب سنگار ترازی او کنا وکړو اختر تب سنگار ترازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا دزل اختر لمسافرات رازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا خوږ زړګي پرهارات رازی او کنا ستانا بغیر چې تیر دو آغا ساختری وینو ستانا بغیر چې تیر دو آغا ساختری وینو ستانا بغیر چې تیر دو آغا ساختری وینو چستا بنو پکی دیدار ترازی او کنا چستا بنو پکی دیدار ترازی او کنا
زما د خوږ زړګي پرهارات رازي او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازي او کنا د زلاختر لا مسافرات رازي او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازي او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازي او کنا زما د خوږ زړګي پرهارات رازي او کنا جد ساعتي زستا دیدن با پاکه غموا کما امجد ساعتي زستا دیدن پاکه غموا کما امجد ساعتي زستا دیدن پاکه غموا کما درتا دمینی کلم اظهار ترازی او کنا درتا دمینی کلم اظهار ترازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهار ترازی او کنا زما د خوږ زړګي پرهار ترازی او کنا د زلاختر لا مسافر ترازي او کنا زما د خوږ زړګي پرهار ترازي او کنا خوږ زړګي پرهار ترازي او خیر دې ډیر ګران او محترم رور شاعر او نعتخوان امجد علي سواتی आवाज दो तालिब चरार बनारी तो राबिती नंबर दे 03169819 और देम दराबिती नंबर दे 0313 8124 304